من تول شوی دی کور که وسا پوری چه پیسی دی پیدا کری وی ساتا لیکن زما شخصی نظر داده چه سوگ هم پا افغانستان پا تعریف که دری لک افغانی پا کور که نقد دی لیز ما بازن اقه مقتری نیسان ده دی افغانستان دا وس وقتو که تقریبا انفلیش زمان سمر ده وڑو بوجی پسو نن پسو دی غنم پسو نن پسو دی تیل پسو نن پسو پیسی خپل ارزش کمی پیسو تا با ته کار که چه لاست روڑی او مال تا تا کار که چه ستا خدمت وکی بسم الله الرحمن الرحیم نن من بحث کو یو دیر مهم شی بنده چه اغا ده پیسا متاسفانه پیسی گتل پیسی ساتل پیسو سرا لو بکول زمان علماء و همچن مشرانو دسی یو رنگو تا ور کرده چه تا دین نلری یو تقوان ندر لری یو کیدش جنت نم لریش یو بل طرف ستلیه لیکن پا اصل که ده پیسو گتل طریقه خی استفاده دادی یو دیو انسان مهم جوان برخه ده همدا دلیل ده چه صحابه همو کوله شول چه مالو سره وو چه غزه کوله یو بل سپورت کول عبدالرحمن بن عوف تاسو کتب کوله شی چه حسابه که بعضی علماء وی چه سلور سو سلویغ بیلین دولار دلودل دیو تاریخ نده ویل کی گی چه غیا پا مدینه کی اسو قرضدارو او یا دسر چا پیسی وی او یا دسر چا کار کو پا طول مدینه کی همچنان تاسو گوری عثمان بن عفان همچنان ماشاءالله مالدار او او نور صحابیان تاسو گوری مومن اغانا رستم چو گوری من بو حنیفا ماشاءالله تجارو که هر یو کس چیز پیجه نما چه اغای یو مقام ترسیده لده یه شاعت قوی سپورت و او یا پخپل سیم کنات دلودل پا هم دی تعریف بانده که زمان مسجد امام مالدار وی او چا ضرورتون لری دیغه موز تقریر وینای هر سی فرق نسبت دیان چې چاته محتاج یی چې ولا ما نسو خپن شي د څه شی ودی زې مامان پیژنه ما چې دا غلی مقدم ته ویل چې زم پیسو قصه کنی ما ځان به اصلاح کوي او خلکو ځان اصلاح کړم دی نو زه نن فقط دوه مهم شانو باره کې خبرې کوم زکا من ته ویل شی ودی کور کې اوسه پوری چې پیسې دې پیدا کړي وې ساته پیسې دې پیدا کړي وی ساته مصرفوای ما لیکن زما شخصی نظر داده چې سوگ هم په افغانستان په تعریف کې دری لک افغانۍ په کور کې نقد لري زما باندې هغه احمقترین انسان دی دلیل تاسو وړاندې کوم ولې او څه شی به دوشي دلته دوه مختلف شیان دي خو لیکن موږ همیشه یو شی ویل شوی دی پیسې څه شی فقط پیسې من سره اول دی منی د څنګه سپل کیږي منی ها او دویم چې من سره دی ویلت د دې ترمنځ کې غټ فرق دی د پیسې او د مال ترمنځ کې غټ فرق دی پیسه څه شی ده او څنګه ګټلی شي او مال څه شی ده او څنګه ګټلی شي ډېر واضح خبر ده زه به درې مثال درکوم یو ته لاړې مکتب ته مکتب نه بعد پوهنتون ته لاړې پوهنتون نه بعد ته ویب ډیولپمنټ زده کړو یو ارزش یو سکل ځان کې پیدا کړل ته ځې یو ارګنایزیشن ته چې غوږ ونیسئ زه کولی شم ستا ویب سایټ جوړ کړم دغه خپل وخت می بارزش ده خپل وخت در کوم دا کار تا کوم او ته به ماته بغل کې دومره معاش راکې ته څه ګټې ته پیسې ګټې یو فیکټری ته ځې کار کې هم خپل وخت خپل وجود ذهن هر څه چې تا پر مربوط کوي هغه ته هغوی ته تسلیمې او تا ته هغوی بدل کې یو څه شی درکوي چې هغه من ته خپل دغه وجود د استفاده کې تر څو بیرته هغوی ته کار وکړي دا څه شی ده پیسې ګټل دي او چې کله منګه یو ښه معاش واخلو په دې خوشحاله چې ولا کار مې جوړ شو لیکن بیا هم لګیا یو شل کاله بعد چې موږ ګورو بیا مې چا سره کار کوو کار کول بده خبره نه ده
ځکه چې جامع ته کومک کوي خلک سره کومک کوي یو سیستم مخکې وړي لیکن بیا هم موږ راحت نه یو خپل لدون ته چې پریښی نه وي پیسې څه شی ده چې خپل وخت انرژي او سکلز چا ته ورکوې په بدل کې هغه تا ته وایي شاباس همدا واخله تا دغه بدل کې پیسې درکوي لیکن چې کله ویده یې څوک تا ته پیسې نه درکوي چې په چکر کې څوک پیسې نه درکوي چې مریض چې څوک پیسې نه درکوي چې سپین ږیری چې پیسې نه درکوي چې انرژي زور او قدرت او تجربه دې نه وي هیڅوک هم چی نه درکوي نو دا معلومیږي دا پیسې خلک تا ته نه درکوي ته چې څه خلکو ته ورکوې هغه تا ته پیسې درکوي مثلا ته چا مشکل حلې هغه ډېر مننه زما مشکل دې حل کړو دا واخله مهرباني لیکن دا ډېر مشکلات لري مشکلات څه شی دي چې ته همیشه د پاره باید کار وکړې اولادون ته د چې پاتې کولی نه شي بل ته نشي پاتې کولی نو موږ باید څه شی وکړو څنګه خپل دا خپل انرژي وخت او سکل استفاده کړو څه ناڅه پیسې وګټو دا پیسې موږ څه شی نه کړو سیو نه کړو دا یوه جالبه خبره چې ولې نه سیف کوو دا باید موږ سیف نه کړو دا باید موږ کنورټ کړو ویلت ته ځکه زه مثال درکوم زه به سو مثال درکم په امریکا کې 2023 کال کې انفلیشن د پیسو چې کوم ارزښت کم شوی دی 15.6% وو په ترکیه کې 3% وو په اروپا کې چې همیشه سټیبل اکانومي پاتې شوی دی لیکن بیا هم 0.15% وو انفلیشن په نورو ملکونو کې ساوت ایسټ ایشین کنټریز دی هغوی 11% وو د افغانستان دا اوس وختو کې تقریبا انفلیشن زموږ څومره دی وړو بوجۍ پسو نن پسو دي غنم پسو نن پسو دي تیل پسو نن پسو پیسې خپل ارزښت کموي پیسې د مفتي تقي عثماني په نظر باندې یو شی چې مو تا منلی دی چې بارزشه دی چې زه تا ته یو ګوډس یو درکوم ته ما بدل کې ما ته بله ویلیو راکې هغه به فزیکي وي او یا ورچوال وي مثلا تا زه بیزا درکم ته ما ته غوړي راکې زما بیزا پیسې ده لیکن دغه کوم کرنسی چې موږ لرو چې کوم فیټ پیپر کرنسی ده دا ورځ پر ورځ خپل ارزښت کموي تاسو یو ویب سایټ د ولګي whatwfhappened1971.com او تاسو به وګورئ چې کوم وروسته چې د ګولډ سټانډرډ ختم شو د ورلد وار 2 نه پرزیدنت نیکسل چې ختم کو چې د ګولډ سټانډرډ نه بعد د پیسو سره څه وشو پیسې مکمل بې معنا ځکه خلکو د حوانه پرنټ کړي حوانه جوړ کړي او مخکې لاړل انفلیشن بره لاړو مخکې یو فامیل یو کس کار کو ټول پر هته وو زوی به درس ویلی ورور به درس ویلی مشکل نه وو لیکن نن ټول کار کوي بیا هم میاشت اخر کې کور کې چی نه وي دا په خپل زمنګ د دوه میاشتې خراب پاتې ده یعنی دغه شی حالت باندې ټول ژوند کو ځکه پیسې ارزښت ورځ پر ورځ کمیږي نو موږ باید اوخیار وسو څنګه چې کمپنیګانې کورپوریشنز نور خه بانکونه اوخیار دي موږ باید اوخیار شو موږ څنګه چلو کو اولین کار چې بیتونه کوي هغه سیوینګ دی زه به مثال درکم کچیرتا یو چا زر ډالر اغستی وای په 2010 کال کې او سیف کړی وای صحیح شو زه ایکوال اس و هم سیف د سره با نن په 2020 کال کې $100 همدا زر ډالر به کور نه وستی وو 2010 کال کې باکس کې خې دي نن روډي مارکیټ ته د دې زر ډالر او ویلیو $100 دی ځکه انفلیشن پر اغله دی پیسو ارزښت کم کړی دی چې زر ډالر توې دکان ته شل بوجي وړي پکېدل یا شل بوجي وړ پکېدل نن په فقط 25 کېږي ارزښت د پیسو ختم شوی که چیرته دې سړی دا کار نه وای کړی او بله چلی پمپې کښ کاږم او همدغه زر ډالر د راغستی وای د سیوینګ په ځای تسلا انویسټ کړي وای په 2020 کال کې به د $100,000 مالک بو سمرا $100,000 مالک بو که ده په مایکروسافت کړی وای 10,000 مالک بو که ده په نیټفلکس کړی وای حرام پرېدوه بل طرف ته 10,000 مالک بو که ده په S&P 500 کړی وای نن به دا د $15,000 مالک وو که ده په اپل کې کړی وای $15,000 مالک بو او که ده یو اینجل انویسټمنټ کې کړی وای $1 billion مالک بو که ده په بټکوین کې کړی وای نن به $1 billion مالک وو
لیکن متاسفانه د سیف کړي او دا دویم کس یو انویسټ کړي بیرته خپل پیسې په کار واچولې. مین فرق د پیسو او د مال څه شی دی؟ پیسو ته به ته کار کوې چې لاسته راوړي او مال تا ته کار کوي چې ستا خدمت وکړي. مثلا کور دې اغستی دی په کرا دې ورکړی که ته ویدې مریضې جوړې ستا کور کرا تا ته راځي ارزش ورځ پورس بره کیږي تا ته کار کوي ستا خوشحالي ته کار کوي چا سره کار کوي ته به خوشحالي ته کار کوي ترڅو تا ته پیسې درکړي. مثلا یو کمپنی کې ته سټاک لري یو ځمکه دې اغستې ده یو شی چې تا ته په وخت سره ارزش زیاتیږي او تا ته بیرته فایده راوړي. یو کمپنی کې دې انډیکس فنډ کې دې اچولی دي تا په نور شیانو کې دې اغستی دي چې کوم شي لازمي نن دي چې تفصیلي بحث ځکه نه کوم چې هغه کې بیا موږ فقه ته ځو. نو ډیره مهمه ده چې تاسو باید هیڅکله هم پیسې سیف نه کوئ بلکې ورته لارې پیدا کوي چې څنګه هغه پیسې تاسو بیرته بیا خپل مال ته جوړ کوئ سرمایه ته جوړه کوئ او هغه سرمایه تاسو ته بیا کار وکړي هغه سرمایه ستاسو کنټرول کې وي که ته مریض یې چاته ورکوې کار نه کوې صحت ته اولادونو ته وخوره کوې هر څه چې کوې مور دې حج ته لیږي ته خپل سرمایه نه ګټه واخلي. او کم سړی هم که په یو این یو این ڈی پی هر یو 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 کې کار کړی دی یو کال بعد یو ګره په سرک کې دی که یو چا خوراک فروشي دوکان لري چې سرمایه جوړه کړې خپل ځان ته هغه چې نظام بدلیږي هر څه کېږي بیا هم هغه صحیح جوړ دی. په لغمان کې زه کسان پیژنم چون په 2018 کال کې مالدري وو د چولو دوکان درلودو د لوبیا او جګر او د سار کې خرڅو. نن د هغوی ماشاءالله ښایسته دوکان نه و چې خواته لاړم ښایسته دوکانونه وو غټ غټ دوکانونه وو لیکن داسې کسان هم پیژنم چې هر څه وو خو لیکن پیسې ګټلې مال یې نه ګټو مال ته کار نه کوو. نن یې وضعیت ډېر خراب دی حتی وضعیت دومره خراب دی چې یو بل دوکاندار سره کار کوي یو بل فوټوشاپ دوکان کې کار کوي دومره پیسې نه ځانته یو پرنټر ولې خپل دوکان شروع کړي او په خپله دومره لایقه چې پوښتنه مه کوه ځکه هغه همیشه دا توجه کړي څنګه زه پیسې پیدا کړم نه مال پیدا کړم. زه بیا اصول تاسو ته وښیم چې څنګه تاسو کولی شئ مال خپل جوړ کړئ. اول تخته کې ځای کم دی یو قانون دی زما په نظر باندې چون یو خو قانون د نور دنیا افغانستان کې نه تطبیق کوي ځکه چې افغانستان حالت فرق کوي سمه ده. 0% کم انکم تاسو چې راځي سمه ده 0% دکې زیات نه 50 مه ټارګټ کوئ چې زه باید 50 سیف کړم ژوند هم سخته کیږي فقط 10% ټارګټ کوئ او دا ډېر په اسانه کیږي کرام په حساب کې موټر هر څه په حساب کې 10% ټارګټ کوئ. دغه 10% 12 میاشتو کې چې ضرب کوئ تاسو ته یو ښه مقدار جوړولی شي دې مقدار باندې تاسو چیک کولی شئ. اوس دا سوال دی د افغانستان په کانټکس کې که افغانستان نه بیرون هم څوک دا کولی شي بهترین دی چې هغه کمپنیګانې چې سټیبل کمپنیګانې دي مثلا اپل شو مثلا تسلا شوه اوډی شو مرسیډیز شو بی ام ډبلیو شو مای جی شو چې پوهیږي دا کمپنیګانې د تیر راتلونکي 100 کلو نه راغم دغه نه مخکې یا وروسته او آینده لري دا جدا انشاءالله یو کورس وي په ویلرنا کې چې د باندې ته بحث کوم چې څنګه سرمایه گذاري وکوئ څنګه پوچھ دا سرمایه گذاري صحیح ده یعنی هم چنه ایدیا څنګه دا خاندي مارکیټینګ دی وکو نه په هر حال یعنی دا یو کورس غواړم د باندې کار وکړم. نو نن فکر کوم چې دومره به محدود کوم چې پیسې او د ویل تر مېز فرق پېژنه یو د سیوینګ امپورټنس تاسو هم سیوینګ مکه ویو انویسټمنت وکوي انجل انویسټمنت کولای شي دا عادی کې دا په افغانستان کې چې ته نظریه لري پیسې نه لري راشه ماته نظریه درته ووایه چې زه ستا نظر ته ځم پیسې درکوم ورشه په نظریه دې کار وکوه چې کامیابه شه ته هم کامیابه نه کامیابه یم که ناکام شوه ناکام شوه خبره ختمه. په دې کې همدا دلیل دی چې موږ امازون لرو اپل لرو دا دلیل دی چې موږ نن موږ مثلا ایر بی ان بی لرو نور کمپنیګان لرو هغه یو نظریه وي د یو کور نه یو ګراج نه شروع شوي دي لیکن چا سپورټ کړي دي. په افغانستان کې موږ دا کار عادي نه دی موږ دا کار نه کوو یو دوکان نظریه بل نظریه وي. نو هم دا ډیر مهمه ده چې انجل انویسټمنت شي ځمکې ډیر ښه ریټرن لري ریټرن یې کم دی
فکوم چې سلور 15% د کال ریټرن لري خار کې نشه غسته ولسوالی کې وزمه کا وخلا 15 کال بعد خرڅ کا 10 کال بعد خرڅ کا کتن سا اولادونه به خرڅ کی خو زمه کا خین انویسمنت ده دویم سرزر خین انویسمنت دی دبز تاسو کیش پیسې وساتې لارج 400 سرزر به کیغه په وخلې سپینزر خین انویسمنت ده که څوک په کریپټو مایننګ او کریپټو باندې پیږي هغه خین انویسمنت ده نن سبا ان اف ٹی خین انویسمنت ده څنګه سره بزنس سٹارٹ کی لازم نه چارت یو ځای سٹارٹ کی مخکې اوس ټول بزنس او ټیکنالوژي مربوط شي وي دي نو اوس فراڈ ډیر کم ده یو چا سره شریک باندې کار شروع کی یا بیخیت پیسې نه لري انجینر سپته انجینری ز ډیزاینر يم دا فلان درې کسان ځای کیږي یو شرکت شروع کو یو کار شروع کو چې ته انجینری بخش مشه وي زه به اعلانات خلکو ته ورکې ایر بین بی نن چې بلین ډالر ایوالویشن لري دوی به هر کور ته تلل خپله به وتا ایر بین بی چیه ده چې زما کور کې وتا خالی ده زه ایر بین بی کې اچوم په کرای ورکوم سو ګرنټ کوي ایر بین بی خپل کمیشن اخلي ما خپل پیسې راځي دوی به د خلکو زیات کورونه ته تلل هم به وتا اتاق جوړو پاکو به اکسونه به خپله به ثبتو پیسې سره نه وي خو لیکن سو کسان سره یوځای شول همدا سو کسان سره یوځای شي یو کار وکوي کیدې شته ډیزاینر یا ډیجیټل مارکیټر دی دا لیکون کې درځي خپل بزنس پلان لیکو لیکن یو سایډ حاصل یو سایډ پروجیکټ به تاسو به همیشه لري بهترین مثال دی ما دا مثال فکر کوم سیلاب صاحب سیلاب صاحب د پارلمان وکیلو سایډ پروجیکټ درلودو څه شو خیریه کار بشر دوست پارلمان وکیل سایډ پروجیکټ دو اوس هغه چیرته مصروف دی دا ډیر انسان ته مهمه ده چې یو سایډ پروجیکټ به یو انسان خپل ځان ته ولري که چیرې دا ونه شو پلان بی داره او تا به انسان د یو طرف نن تعریف نه جوړی او واحد دو وکیلان دي چې د افغانستان جامعه ګرځېدی شي او حالانکه دونه وخت هم پرې دوی نه لګېږي یعنی بزنس نگانه ته ما اجر او هغه جدا خبره ده لیکن بزنس نگانه مې خو ډیسیژن و یعنی یو سایډ دا مثال نه نږدې زموږ ځکه مې استفاده کړل کنه یو سایډ پروجیکټ ډیر مهمه ده نو ان شاء الله زه به بل هغه کې بحث وکړو چې په کوم ځای کې مصرف کو څنګه پوښ کوم نظریه خدا کوم نظریه آینده لري کوم فکتورونه دي چې باید موږ آینده کې مصرف کو فکر کوم چې انویسټمنت وکړو دا به خوي دا به بل وي لیکن عمومي زما نن واحد مقصد دا و چې تاسو دوه شیان واځي کوم پیسې او مال او دویم ولې باید پیسې ونه ساتئ بلکې سر مې گزاري کوي مکتبونه خلق لري ششری شي په ګلاس پیسې ده درې بده ناکام شي پنځه بده ناکام شي شپږم بده کامیاب شي ټول جواب بدر کیرتا لیکن موږ زړه نه کوم مشکل ده چې یو کار شروع کوم مخکې لا شو ډاریږو جنجال نه ډاریږو بل سن ډاریږو بل سن ډاریږو نه بسم الله وکړئ مهم نه دی چې دفتن ته باید هلته ډېرې پیسې وګټې صبر وکړه پنځه کاله بعد شپږ کاله بعد چار سونه وخت کوو ما وخت کې وګټه مشکل نه دی نو دې کې څوک پوښتنه نه دی پوښتنې جواب کوم انشاء الله بالکل کال به پہ نہیں تیرے پگا دیش پرسنٹ میں نے کال نہیں تیرے زیو تو پیدا کوئی انویسٹ کا غلط تعریف دے کنا اغه پیسې چې ته ځان مجبور کول شي چې ته سم گزاري کې اغه ته وایي مثلا دنیا څخه کاویر به تا ځي اوسته دا افغانستان ته مثلا کوم تاکور باندې کې ترې وخت ته انویسمنت نه ده کړی نو پیسې دې نه دي برابر کېږي تا باقي پیسې انویسمنت کې دې ته اوس مصرف د خپل کاور کې ته باید انویسمنت نه همیشه د پاره من کول شو ګوري یو وخت زما یادېږي چې ما به لس افغانۍ جب کې خوده ټول گزارم پکې دلا کله لس زرم کېدم ما زګرم بیا راو غوړ سره بنې دا زمون لاس عدد پورې هم ده متوجه سی کنه یعنی یو رستوران نه مزه کنه قیمتي رستوران ته یو ارزان رستوران ته لاړ شه ضرورت څه دی خو ته به سات تمرکز به داوی چې زه یو څه مال ځان ته جوړ کما یو سرمایه جوړ کم بیا مصرف کوي مشکل چې کیش فلو جوړ شي بیا مصرف کا لیکن اقلا د 15 نه 20 کال نه پوري ته به ځان ته اوس ویلث جوړ کی اغه نه بعد ته انرژي نه لري پینځش نه باسه له ماته انرژي نه لري خلک تاسو کې چې را دي ولي کې نه ته به تخپل چې ولري چې یو ادرس نه راشي چې خلک دا تجربه لري غلري بسم الله مونږ ته پکار دی
دا ښه پوښتنه ده. دوه لارې دي تا دپاره حل لاره. یو دا خپل د ژوند شرایط دې کم کا، سیونګ وکړه، دوستانو سره بیرون مه وځه، یو کال دپاره ځامن تکلیف تیر کا. دویم حل لار دا ته خپل وظیفه چینج کا. دریم حل لار دا چې پنځه شپږ کسان سره یوځای شئ، بدون د پیسو د ضرورت نه یو څه شروع کوي او خلکو ته سرویسز ورکوي، بدل کې پیسې وګټئ او هغه سرویس ته نو کسان ونیسي، ځان ته کمپنی جوړه کوي. همیشه دپاره غټې کمپنیګانې په دین جوړ شوي چې چا سره یو اضافه لکه ډونالډ ټرمپ غوندې $1 million وړوکی لون چا ته ورکړی وو او هغه باندې بزنس شروع کړی دی. همیشه د پاسو کسان ځای شوي دي. ګوري په آیډیا کې ما مخکې ټرینینګونو دا بحث کړی دی، پیسې پکې پنځم کټګری کې دي کې څلورم کټګری کې دي، چې یو شی شروع کولو کې، یو سټارټ اپ کې، یو کمپنی کې، یو اورګنایزیشن کې پیسې پنځم دي. قمر کې پیسې نه وي، استاد زمونږ شاید دی پیسې استاد وي، لیکن آیډیا وه، کسان وو، موږ خپل سرویس اضافه کړل، چا چې کولی شو. پیسې همیشه دپاره مهم نه دی، لیکن افغانستان کې نمبر ون پیسه ګوري، لیکن داسې فکر نه کوي چې بغیر پیسو دا کار څنګه کولی شم. واقعا مهم نه دی. یعنی داسې شوي دي چې خلکو زر ته دغه مثال درکم، د اولا دی که څه دی په هندوستان کې، د اوبر سره چې یو ځای کمپټی اولا دی که نه، هغوی کوم ځای نه شروع کړو؟ پنځه ملګري وو، کور کې هم ځای نه وو، په دفتر هم نشو نیولی، یا هوټل روم یې نیولی وو. هوټل ته تللي وو لس ورځې چې بس دا لسو دا کار ومن ختمو. اولا په کې را، نن ملټي بلین ډالر کمپنی ده. علی بابا په همدې شکل باندې هر یو کمپنی شته چې وګوري غټ آیډیا. فقط دا دی چې اراده مهمه ده، او ته باید پوه شي هدف ولري، اهم ولري، ښه پلان ته ولري، هغه بیا نورې خبرې چې به موږ بحث کولی شو. بل کوم پوښتنه شته؟ راځي په ځان باندې اکاډمیک انویسټمنت ویلت کې راځي. دا هم یو سایډ حاصل کېدای شي. زه ته مثال درکوم چې ته ګرافیک ډیزاینر یې، یو دوه ساعته د ورځ ځان ته وخت ورکې، یو آی یو ایکس زده کوې، یو آی یو ایکس تا بیرته ویلت شو. ګرافیک ډیزاین تاره میاشت څونه ګټي؟ $300. په یو آی یو ایکس تا اته سوه زره دوه زره ګټلی شي. دغه سکلس تا هم ویلت شو، هغه وخت له بیرته بیا انویسټ کړه، پیسیو انکم ځان ته جوړ کړه. بهترین انویسټمنټ په خپل ځان کار کول دي، په خپل ځان کار کول دي، ځکه ستا ځان تا نه څوک نشي اخیستلی او په هر ځای کې پکارېدلی شي.